د یکمل اميري پاړه تازه خبر راغلی د طالبانو داوا دروغ ثابت شو او نوموړی ژوندی دی. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ازادۍ جبهې څخه سرچینې وایي اته سرتیري چې طالبانو سره په جګړه کې وژل شوي وو جسدونه یې کلیوالو ته سپارل شوي، خو هغې کې د اکمل اميري جسد شتون نه لري. د یادې جبهې ویان وایي د اکمل اميري او د هغه د ځانګړي ساتونکي مړای او ژوندی ورک دی، خو بلخوا یو شمیر سرچینو رسنیو ته ویلي چې اکمل اميري د طالبانو سره مخامخ جګړه کې سخت ټپي شوی او اوس مهال په یو خوندي ځای کې تر درملنې لاندې دی. سرچینې وایي چې اوس مهال طالبان پروان او د کابل خیرخانې سیمه کې تلاشي پیل کړي تر څو هغه پیدا کړي. یادې وي چې اکمل اميري د افغان کمانډویانو یو له زړورو سرتیرو څخه وو چې د هلمند، کندهار او لغمان جګړو کې طالبانو ته ماتې ورکړې وه. هیره دي نه وي چې تېره ورځ د طالبانو دفاع وزارت د هغه د وژل کېدو خبر ورکړی و. بلخوا د افغانستان د میوند قول اردو پخوانی قمندان جنرال سمی سادات د بصیر اندرابي وژنې غبرګون کې ویلي چې تر ټولو ښه مرګ هغه دی چې د ملت د ازادۍ په لاره کې وي. جنرال سمی سادات په بصیر اندرابي ته د شهادت مبارکي ورکړې او زیاته کړې ده چې موږ به ستاسو لارې ته دوام ورکوو او ستاسو غچ به له دښمن څخه په خورا سخت ډول اخلو. جنرال سادات د افغانستان ملي پوست پخوانی شوار کې د ازادي کلمه ډیره کړې او د خدای هیواد دندې شوار پر ځای د خدای هیواد ازادۍ شوار بدرګه کړی دی. د افغان پوځ دغه پخوانی قمندان له دې وړاندې د طالبانو پر وړاندې د خپلو عملیاتو اعلان کړی و او ویلي و چې خپل هیواد به ډیر ژر ازادوو. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.